او دی خزانه د خلکو د خولې وینا ده چې زموږ په علاقه کې ډېر مشکلاتونه دي، ځکه چې زموږ په علاقه کې نه د دې نفو سکول شته او نه د هلکانو سکول شته. سکولونه شته خو زموږ نه ډېر زیات لرې دي او زموږ ماشومانو ته انتهایي زیات تکلیف دی. او دې نه علاوه ګیس چې دی زموږ معمولي شم دی او غوټه اچول پکار دی چې زموږ د علاقې ګیس روان شي. دې نه علاوه حکومتي نمائندګانو ته پکار دی چې هغوی راشي د دې علاقې ښه طریقې سره سروې وکړي. هغې مطابق ډېر رنګه رنګه مشکلاتونه دي ستاسو په دې علاقه کې. اول خبره دا ده چې لارې کوڅې دا ټولې ورانې دي. دې نه علاوه چې دی ګیس پکې نشته او دې نه علاوه زما اندازې مطابق چې د بجلی سیسټم هم ټیک نه دی. دې حوالې سره سوی نه غواړي جنو بدا مشران زمون ګور د خیر ان شاء الله پیریش ان شاء الله د پیټي والا خو منځوري کړي و چې د کوسي ما بغیر هغه نه بل سکنه شي په خوله دا غوړه تازه صفا خبره منځوري سو کاله مخ کې کړي و لکه اوس کې اوس ویل چې آبادی چالو شو له ټوله دا خو دا چا خبره کالم نه کیږي کنه ان شاء الله ګور یو چې خو خامه خا کارونه منځوري سمره وخت مخ کې کړي و هر منځوري خو دې مشران ټوله لګیو کنه لکه پیټي والا دې ټوله خپل منډي کړي دي پنځه کال کې دې ټوله خپل منډي والی تاسو د علاقې مشر سوک دې ټیم کې علی بھائی دے بھائی علی بھائی دے علی بھائی اس طرح پتہ علاقہ کے ڈیر سے مشکل دی کیا ہم وہ قتل لاری کسی اور دی جمع سے سمرا خیال دے دل بس کولم نہیں سکول دے لے سکول لے رے سرکاری سکول نہ بد جی نہ کو سکول نہ بد سکول ہو پھر دا گٹا مسئلہ دا سکول ہو بولا گٹا مسئلہ دا خلق زیدا ٹول دا ہوا دا کو نہیں یہ دیا غزے کے پم دم خراب شوی دی استاد پتہ علاقہ نکاسی نہیں نکاسی ہو بد ہوا تا سین ورتا استاد سر وران یا ٹول بد کورونو مخه کې خلکو ته حکومت نه سم مطالبه اس مطالبه دا چې لارم وګوره تاسو راغلی خو شو کنه دا خشاک مشاک بدو او ګیس دغه نږدې ګیس ته خبر لګو نه ټوټه پېپ ته هغه ورګه چول غوړي چې بس موږ تم لګرا مخ شي دین علاوه نور څه وینا کول غوړي بس نور خو سره ټیک دي شکر دی بس دغه یو سو تکلیفونه دي دا لار پړه دي سی بوله کوه پړم بس دا چاچاو وي بس دغه چار چار سو کول شکرې څالور څالور کاله پنځه پنځه کاله حکومت یو کوم له څه کړی دا ته مونږ د یو شی وخی کنه بس عمران خان ډیر خو بیخی خو